اروپا کې یوه وبا چې میلیونونو خلک یې ووژل په دغه لویه وچه کې د رنسانس یا د اوښتون پیلامه بلل کیږي. له وبا مخکې کلیسا، کشیش او پادري اروپایي ټولنه سخته کنټرول کړې او د مذهب او دین تر تاثیر لاندې راوستې وه. دوی به ساینس، هنر، ادب او نور د پرمختللي ژوند علوم د شیطان زده کړې او د شیطان تعلیم باله، او خلکو ته به یې همدا ویل چې دنیا پاتې کېدونکې ده، یوازې په دین منګولې خښې کړئ او هر څه چې دي موږ یې ذمه وار یو. مثلا دوی به که ناروغان سو ورته به کشیشانو دم درود یا تعویض کاوه، او دغه دم درود تعویض خو پرېږده چې دوی ته به یې د جنت ټیکټونه هم ورکول. خو کله چې وبا ګډه سوه، خلک به چې ورغله چې کشیشان یې دم کړي او له دې ناروغۍ بچ سي، په خپله به کشیشان هم په دې وبا مبتلا او مړه به سول. همدې وبا سره د اروپایانو له کشیش، پادري او کلیسا نه کرکه پیدا سوه. د ساینس او علم سره یې مینه زیاته سوه او د ساینس او علم لور ته په مخ اړولو سره رنسانس دوره پیل سوه چې اروپا پکې د علم، هنر، ساینس او هر اړخ نه د تمدن او مهذب ژوند زانګو شوه.